بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګران دوستانو امید دی چې ټول جوړ او روغ یاست. ښه ګران دوستانو، نن در سره غواړم چې یو پیغام شریک کړم. نو الله دې وکړي چې موږ او تاسو ته ګټه ورسوي او موږ او تاسو ته نه فایده واخلو. دوستانو، یو څو خبرې درته په شروع کې کوم چې هیلهمند یم توجه ورته وکړئ. هغه خبرې دا دي، ګورئ دوستانو، زه یو عالم نه یم، کیدای شي په دې خبرو کې لږ خطا وځم، خو لیکن د زما چې د کوم مقصد د هغه پیغام زه تاسې پورې در رسوم. دوستانو، هیلهمند یم چې د زما غلطي په نظر کې ونه نیسئ، د زما هغه پیغام په نظر کې ونیسئ تر څو یو فایده ترې نه واخلئ. دوستانو، لکه څنګه چې پوهیږئ، معلومه خبر ده چې نن سبا یوه خبره خوره ده د کورونا وایرس په باره کې، او څه خبرې خلک کوي. دوستانو، دا د ډیرو پیغامونو، د ډیرو خبرونو، د ډیرو خلکو خبرو د اوریدلو نه پس زه دا ویډیو کوم په دې خاطر چې د زما یو پیغام هم دوستانو ته ورسیږي. البته دا د دې خاطره ما د یو څو ورونو، د یو څو کسانو د خولې نه داسې خبرې واورېدې، وایي چې کورونا که چېرې د زمونږ وطن ته راشي، موږ خو ډېر ناچاره خلک یو، ډېر ناتوانه خلک یو، یا مثلا امکانات ورته نه لرو، دا به څه کېږي؟ نو دوستانو، دغه خبرې مې په نظر کې ونیولې او دا ما مهمه وګڼله چې یو څه خبرې چې ما ته معلومې دي زه در سره شیر کړم. فایده ورکوونکی، شفا ورکوونکی الله رب العزت دی. الله چې موږ او تاسو ته کله نفع را رسوي، ګټه را رسوي، شفا را رسوي، نو د هغه مخنیوی هیڅوک هم نشي کولی. او که کله موږ او تاسو ته ضرر را رسوي یا مثلا کوم مصیبت را رسوي، د هغه مخه هیڅوک هم نشي نیوی. که څوک ځان ته ډاکټر وایي، که څوک ځان ته څه شی وایي، که څوک ځان ته څه شی وایي. دوستانو، خبره دا ده، لکه څنګه چې ګورئ دوستانو، په دې هغه کې ده نړیوال وایي یا د میډیکل ساینس والا وایي یا ډاکټران وایي، چې هغه هر څه چې ورته وایي، دوی وایي چې ورور جار شه، لاسونه پرې مینځئ، ماسک ولګوئ، حتی کارو ته خلک نه پرېږدي، ښارونه یې بند کړه. نو دوستانو، په ښار بندولو باندې ولاکه د چا پلار هم مریضي ختمه کي، په کار بندولو هم ولاکه هم دغسې مریضي ختمه کي، یا په ماسک باندې یا په لاس پرېمینځلو باندې. لاس پرېمینځل که زه تاسو ته ووایم مینځه، دا هم غلطه خبر ده. لاس پرېمینځل یو نظافت دی، یو پاککاري ده، ښه شی ده، خو ولې د دې نه دا مرض نه رفع کېږي؟ د مرض دپاره تداوي پکار ده، نو تداوی علاج ورسره نشته. نو مې ورکړی کورونا په تیره چې بیا ډاکټر ته زنګ ووهې زه کورونا یم، د هغه لپاره نور مخصوص خلک ټاکلي دي. هغه کم کسان چې دي هغوی هغوی تا پسې راځي، بیا یې دي چې نه پوهېږم چېرې دي بیا څه در باندې کوي. که نن سبا زکام مې، که ستونی دې م خوږېږي، که نه پوهېږم ټوخی هم در باندې راځي، وایي دا کورونا ده. ډاکټران وایي که نه وایي، څنګه دی چې ملګری هغه یې درته وایي. پوه شوې؟ نو دوستانو، داسې چل ده چې زه درته نه وایم چې مثلا یا به ټوخی کورونا یا به څه شی، دا څه شی د هغې په باره کې په دې خاطر درته نه وایم چې مریضي ډاکټرانو لا تر اوسه پورې مشخص کړې نه ده. زه خاص تاسې ته یوه نبوي تحفه در وړاندې کوم، د هغې دپاره زه دومره ډېرې خبرې درته کوم. دوستانو، په اسلامي ادبیاتو کې لکه څنګه مې چې مخکې درته ویلې چې راغلي دي چې مریضي دی چې د یوې ورځې نه 2 شوه، د 2 نه 3 شوه، پس د هغه نه به د خپل ګیلاس یا مثلا کاسه یا څه شي کې چې خوراک څښاک کوي، چیرې چې څملې ځای دې بیل که. دغسې یوه دعا هم شته ده
هغه دعا چې شاید دوستانو هغه دعا ده چې په حدیث شریف کې راځي وای کله چې یو انسان د په یو مصیبت باندې اخته ولید نو ته به دا دعا وای دعا به درته وایم مصیبت به درته وایم چې مصیبت چی شه ده ګوري دوستانو دا مرضی هم مصیبت ده ګونګی توبې چې خبرې نشي کولای دا هم یو مصیبت ده کڼېدل شل نه پوهېږم څومره کارونه یې که نه یو سړی وینې تاوان یې کړی یو سړی مثلا یو شی یو بل شی نو ته موږ او تاسې دې ټولو ته مصیبت ویلی شو نو په هر حالت کې په غیر د مریضۍ نه دا کرونا چې لرې شي موږ او تاسې ته د دې دعا ضرورت دی نو دوستانو فرض کې یو بل وړکی مثال در کومه یو کسی خلکو رانیولی چټي وخي نو هغه کس چې دا کېدای شي په هغه باندې د الله امتحاني یا کېدای شي د هغه نه غلط کار شوی خلکو پرې راباندې کړي صحیح ده که نه دا هم یو مصیبت ده په داسې حالاتو کې هم موږ تاسې دا دعا وایو دا دومره مهمه دعا ده او بهترینه دعا ده اکثره دوستان کېدای شي ورخطا وایي زر که ته دا دعا ووایه زه مثالونه در کوم په یو هم دعا هم درته وایم نو مصیبتونه اول در پیژنم چې دغه شیونه مصیبتونه دي نور خپل نظر ولګوئ چې چی شه مثلا مصیبت ده اوس راځم دعا ته دعا دا ده لکه څنګه چې ویلې وای چې مثلا یو قسم په مصیبت باندې اخته ولید نو دا دعا به وایي بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله الذي عفاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق التبديل لم يصبه ذلك البلاء دوستانو د دې دعا خلاصه یا مختصره معنا ده ثنا هغه ذات لره ده چې دا انسان په مصیبت کې اخته کړی او د هغه رب یا د هغه ذات نه زه د دې مصیبت پناه غواړم یعنی دا ماته مه راوله نو دوستانو دعا دغه دعا وه او که وایي یو وارې به په کراره هم وایم کوم دوستان چې نشي کولی یعنې زما په ټکو باندې نه وي پوه شوي تر څو صحیح متوجه شي که غواړي زده یې کړي نو چې زده یې کړی شي بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله الذي عفاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تبديلا لم يصبه ذلك البلاء دا دعا ده نو دوستانو دا داسې دعا ده دویمه دعا دوستانو د سوره بقره اخرنی آیاتونه چې منګو تاسو ورته چی شی وایو آمن الرسول دا دو آیاتونه باید منګو تاسو همیشه وایو منګو تاسو د الله رب العزت او د هغه د رسول صلی الله علیه وسلم خبرې خوشی کړې دي د دنیا پسې منډي وخو نو د دنیا پسې چې څو چې لاړو چې شملا سره نغله هر څم د لاس ورکړه خپل کلتورم د لاس ورکړه خپل اسلامي زده کړم د لاس ورکړه خپل ادبیاتم د لاس ورکړه ولی کچیره منګو تاسو دا نبوي نقصي استعمال کو کمی خبره راته الله رب العزت کړي دی هغه لار خو نه استعمال کو نو هیڅ کله ان شاء الله په مصیبت کې نه اخته کیږي د زما خو ایمان او عقیده داسې ده کله چې ایمان او عقیده یینو هغه ته به دا دعا ډیره فائدہ وکي او کنه یې کنه زنه چاته وایم چې بیا عقیده نه چاته وایم چې څنګه هر یو سړی چې غواړي تینه فائدہ واخلي ما دا درته ویل نو دوستانو لکه څنګه چې ډاکټران وایي چې لاسونه مینځي صحیح د لاسونه مینځي پاکاری د کزو سره ته چې می مینځي کنه ما سره د دې په اړه کې دلیل نشته پاکواله د ښه شی